دا وخت مګه د بحرین د سیند په غاړه د بحرین بازار نه لږ بهر ستورې چې دا د بحرین سیند دی چې دا د کلام نه څومره روان دی. د بحرین د دغه نه لاندې منکیال نه لږ لاندې دا یو ښایسته علاقه ده. دا وخت کې زموږ ملګري چې دي هغه هم راغلي دي، هغې سره سره چې دي نور سیلانیان چې دي هغه هم د ګرمۍ او د کمې دغه چې دي موسم کی کمکتہ علاقوں کی گرم دے ابھی راغلی دی ابھی دوسرا پچھلی پگاڑا باندھے بلتے انجوائے گئے بدی وقت کے ساتھ سو کو لے جا چی دے بابو دل تک انار سے زمانے وہ بل گرے دے بالکل اور شاہ تچی دی اللہ کی دغت کہی دا پچھتا سے باو نیم امناس کی اور دا گورا بابو چی دل تک انار بابو ہوا ہے کہنا سنگا موسم کی سنگ رہے اس موسم کو دیر مزیدار دے اور دیر اکھولی ہوا گانی چلی گیا ډیر مزیدار موسم دی. چار چاپیر ځنګلي دي او منځ کې دا د قرآن مجید هغه آیات خو د ای علاء ربکما تکذبان هغه صورت چې دی هغه آیات چې دی هغه بالکل په دې زبان لیکل کیږي چې تاسو به د الله تعالی کم کم نعمتونه یاروئ. دا هغه صورت بالکل په دې زبان باندې فټ دی. دا سیند کې کم روان دی، دا رزق دی د دې کالم نواله او د پنجاب د سند پورې د کراچۍ پورې دا رزق د دې اوبو نه جوړیږي. دا د الله د خزانو نه موږ ته راځي دا رزق او په دې باندې موږ د الله پاک ډیر ډیر شکر ادا کول غواړي او د الله پاک موږ چې څونه موږ شکر ادا کړو په دې باندې هغه کم دی. او موږ د دې موسم څنګه دی خلکو ته څه وایې کنه موسم څنګه دی؟ موسم ډیر مزیدار دی. بس ګورې نه چې موږ راته ډیره ګرمي وا بنګوره کې ډیره ګرمي وا او دلته کې چې دی نو ډیر ښکلی موسم دی. نه د پکی ضرورت شته، نه د بل څه ضرورت شته، نه ماشه شته، نه بل څه ګندګي، نه څه دغه شته. زموږ د ملګرو لم پکار دی چې د سیند غاړې ډیر حفاظت وکړي چې دې کې ګندګي نه جوړی کم ګند کم دغه چې څه کې پخلے وہ کی سفر کو کی داغے اگر دغه چې دغه پخپل باندې زه تر سه د کمیټې والے دغه ته رسي او دې زه شزونه نارته وای زمونږ د سیل مرګرو تم دا درخواست ته چې هغه کې راشي چې د دې سند غاړې انتهایی حفاظت کوي چې د دې په ټولو دنیا کې د دې اډټایزمنت کیږي او د دې دغه کیږي. بابو بابو چې ډېر تفصیلی خبرې وکړي او زمونږ د ملګرو ته ډېر زیاتې دغه وکړي کوم سیلانیان چې راځي په دې وخت کې سوپ زمونږ یو ملګری دی زمونږ سره ناست دی. دا وګوره خو بس صرف موږ چې کچر کوم سیل لا راشي نو بس دی صرف گیم کوي دې چې دی نو څنګه سوپ خانه څنګه سونه گیم دی خو کم گیم ته کې خان نو خو صحیح خبره وکړه ته واسین چکر لږه سی ټول اوس پرې موبایل کې لګیږي گیم کې کم گیم کې ته کینډی کرش کې موسم څنګه لري او څنګه مزدار دی نعیم او استاد صاحب هم زمونږ سره موجود دي. استاد صاحب څنګه وایې کرے کتو نعیم سره په ناسته زمونږ په هم موسم دی دی په دوار دی هم ناسته او په شو جوه باندې اکسلنت الله ورته بہرحال زمنگ سے ملکری دی ابھی فروٹ فوٹ راوڑی دی اور سگے راوڑی دی اگر وہ کہہ رہا اگر وڑکو اگر وہ فروٹ تو گائے پندور فور دے زمنگ بہرین اور پگاڑا اور منگے تو کون دن آف جاؤ تب جاؤ ویڈیو کو رہے تب کون دنوں میں جیوا